بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو انادر ویلاگ. امید لرم چې خبرې رو جوړ به خوشاله وي د ژوند په موضوع کې. وای موسم هم یخ دی او باران هم وریږي، او تاسو مراته وي چې چر چر ته باران وریږي. او ما ته داسې ښکاري چې دا به د ژمي آخري باران وي، ځکه چې سمی خان هم راسره روان دی، خو ده بی وخت یونیورسٹی ته روان کو. یوه بجه ده او ده ماته ویل چې اسی یونیورسٹی ته ځو او شکر وهو یونیورسٹی دا خون چک کته په دې سره. باقي تاسو دې سړک ته وګورئ، روډ ته وګورئ، هغه وګورئ، نو دومره باران وریږي کنه. هغې باوجود هم د ځان سره مونږ را روان کړلو او باران وریږي. خو ځم مونږ به تاسو ته باران هم ښایو، خبرې به هم درسره کوو او نور هم درسره. چې کم دی بلا سیزونه. وعلیکم السلام، ټیک ټاک. نو سمی ته ماته دا وایه کنه چې تا دې باران کې څه ولې راوستم؟ خیر خرابیږي او تاسو مونږ په نظر نه راځو. صحیح ده کنه؟ داسې کار دی کنه چې رالو روم ته او بیخي ډېر زیات لامده شي. سمی خان هم تاسو کتی شي، خو دا لکه ده د دې باره کې. ته سمی بوټان څه کې؟ بوټان بوټان کده ما داسې زور ور کو دی بو ته ګور روان دي. او دا دند نه څنګه بغیر کار تم ته تور ښکارې کنا کو ها ها اوس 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 په خپل کار لایټ دی. دا چې موږ زل لوم شو ما کنه څومره پوری زما زکام ټمپریچر می مو تبا می مو دوه تب ټمپریچر کوړی او شه دا خزای او شه نو دا دواړه می مو او پوزو پچ پوزو بہرحال ان شاء اللہ نیکسٹ ویلاگ کے ملاوی ہوتا سم ہوئے چھ باران چر درے اور دبرون علاقوں نے سم کم یو واوری شیوی نو غم کمنٹ سو گئی چھ واوری چر در شیوی چھ بیام مقدر شو نیز دی علاقے ٹھیک شو کرنا ان شاء اللہ.